بسم الله الرحمن الرحیم عظیم شهریار خان سودیر جدینا امید درم تاسو بخیر سونه ملګری ما سره ریاض کې دمام نه جدینا حمید مسجد نه افغان سومره هم زما په پیج زما تر پټول ته السلام علیکم همیشه زما کوشش دا وي چې د خپل پیج باندې د هنر خبر خبرو کوم یا په سعودي عرب کې سونه جاب حوالی سره کارونه روزي ناغه تاسو سره شیر کوم خو تاسو ته یو ریکوست چې ویډیو لوم ته کمپلیټ وګورئ ویډیو په مینس کې ما نمبر چولوي زبار ویم چې د ویډیو په مینس کې یا سیټ ته ما نمبر چولوي صحیح ده او دا ویډیو تقریبا درې سلور دې پاس په ډیډیټ کوم ول چې بیا کسان برابر شي او کسان بیا زیات تر کسان چې کم شیر کی هغه کسان هغه ویډیو ګوري او بیا هغه کسان ټیکادار ټلیفون کوي یا ماته وی چیرې دغه دې ټیکادار او یا موسسه چې دا هغه ټلیفون نو چته سي نو ویډیو در سره شیر کې درې ها غرونه کم چې دا رنگساز کار پیجنې پلیستر کار پیجنې او سټیل پیکسر کار پیجنې ٹھیک شو ها غرونه رابطه وساتې په زیات مقدار کې کسان پکار دي خا دغه موسسې ته چې کوم کسان ولګي په دغه کې نصیب شوي نو هغوی کانا پینا رهایش به دا به کپنی ورکړي خو چې شر دا دی چې کامه روغ وي او کامه یې غټه وي سیده دویم تنها ذکر شو اوور ټایم ذکر شو دا خبرې به تاسو کلیئر کوئ ځکه چې ماته یو پیغام ملو شي نو زه خپل حق ادا کوم چې په خپل پیج باندې هغه پیغام تاسو در ورسوم باقي دا تنخواه ذکر شو ور ټایم شو دا شیزونه چې دا به تاسو خپل ځانې کلیئر کوئ چې تاسو هغه په تنخواه راضی یې نه راضی رهایش خوښ دی نه دی خوښ باقي چې کوم ور ټایم شو دا شیزونه به تاسو خپل ځانې کلیئر کوئ صحیح ده نو هغه رونه چې په دیرو کې ناستی او سټیل پیکسر رنگ ساز او د دې پلستر کار پیژنې نو ویډیو در سره شیر کې هغه رونه ته چورستی چې کوم رونه بیروزګار دي په دیرو کې ناستی انشاءالله موږ کوشش کوو چې په خپل پیج باندې نور خو ویډیوګانې دا حوالی سره وړو داسې پیغامات وړو انته خو بیا درته وایم چې دا ویډیو به زه څلور ورځې یا درې ورځې به پس به زه ډیلیټ کوم ولې چې زما هغه رونه سو دې ته راشي پیج ته او ویډیو ګورې نو بیا هلته کسان برابر شوي نو ماته هم بیا مشکلات وي اکثر پکې کومنټس هم تاسو ګډوډو لیکن نو ما خو کله کله لمات شي چاره نه شیر کوم نه پوسټ کوم خو برخار زما رونه او الله دې هر مسافر پسونه هر مسافر ته کار روزګار مه روان کړي پسونه مسافر چې کوم مشاکل دي مسائل دي الله دې ختم کړي ویډیو سره شیر کړي او رابطه ضرور ساتي او مانځه ټیم د هوپ ټیم د غزونو کې تاسو ملي احتیاط کوئ کې دي چې مانځه ټیم کې هغه ټلیفون چت نه کی یا کې دي چې هغه بیزی وي یا هوپ ټیم کې دي چې تاسو خیال ساتئ چې کوم ځای کوم ہے زما طرف ټول ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویډیو سره شیر کړي